او کوم حافظه کوم گذشته خاطرات او تحلیلونه هغه د دې لکه کرې نه وځي لکه کمپیوټر چې آف شي. په هر حال تاسو ټولو نه مننه کوم که چا دا نظر ورکړی چې دا سپین ږیری دې راشي چې نه یې ورکړی. زموږ تاسې زموږ وارثین یاستئ، زموږ آینده یاستئ، زموږ په تاسې باندې ډېر باور لرو. زه امیدواره یم چې د ځوانانو په روزلو کې، په ویښولو کې، د دوی په آماده کولو کې او دوی ته د دوی د حاکمیت لپاره د زمینې د برابرولو لپاره اوسني حاکمان خپل مسؤلیت درکړي. او راغلو چې نن دلته ما واورېده چې د شوروي د قوتونو د وتلو یا د چا په عبارت د هغوی د ماتې په مورد کې خبرې کېږي. البته زه د پخواني کیڼ نهضت غړی یم، وم، تر اوسه هم یم او یم به، لیکن هغه چپ نه یمه چې که چا یو معقوله خبره وکړه، ښه خبره یې وکړه، یا په موږ یې داسې انتقادونه وکړه چې هغه لږ زه ننده وو، نو زه لې ما لیونۍ کې وویل نه، د افغانستان خیر تر هر چپې موضع نه، تر هرې ښې موضع نه، تر هرې وسطي موضع نه مهم ده. په چه شي کې چې د افغانستان خیر وي او د افغانستان خلکو دپاره د زغملو ولي او د افغانستان د خلکو دپاره د منلو ولي، هغه خبره مغه موضع باید وطن پال باید خپله کړي. او راغلو دې خبرې ته لږ د تاسې سر خلاص کړم. زه د چا خبره نه ردوم او دیموکراسي دغه ده چې د دې تحمل ولري چې څه درته وایي هغه وزغمي او فکر پرې وکړي، په یوه د دې چې مقابله وکړي چې دی دقیق وي که نه، او که پوه شوی چې دا خبره دقیقه نه ده، هلته وظیفه دا ده چې سړی باید توضیح ورکړي، سړی خپل دلایل وایي چې دا نظر صحیح نه ده. مثلا اول زه خو د دې خبرې طرفدار نه یم چې موږ یا په اصطلاح سره جهادي قوتونو هغه د هغه وخت شوروي ته چې اوس وفات شوې ده میراثخوره یې روسیه ده، هغه ته یې ماته ورکړې ده. دا صحت نه لري ځکه چې هغوی په ډېر داسې امنیت کې چې د امو تر دریاب چا ولاکه ډس پرې کړی ووتل، د هرات لارې ووتل د امو له لورې، او دا چې دوی چا رابللي وو دا منفي ده. زموږ د دولت په وخت کې واقع شوې، لیکن دا د شوروي راغوښتل افغانستان ته یو سیاسي اشتباه، یو خبط، یو تېروتنه وه چې ګټه یې نه درلوده، ضرر یې زیات، جامعه یې ډېره زوره وویشله په خپلو کې. کله چې شوروي دفتر یې وتې، هغه د یو مذاکرې پایله وه چې په موږ کې یو برخه زموږ په رهبرانو کې دا مفکوره پیدا شوه چې د دوی دلته د دوی استوګنه او د دوی ملګرتیا له موږ سره نه په سیاسي لحاظ، نه په نظامي لحاظ نتایج نه لري. په موږ کې البته داسې خلک هم وو چې دا یې نه منله چې شورویان دې ووځي. زه به تاسو ته یوه خبره چې تر اوسه جز راز ده هغه به درته ووایم. موږ په آخري صحبت کې چې له روسانو سره کوي د قوتونو د وتو په باره کې اپیل د هغوی لخوا و، د موږ لخوا نه و، دا یوه دوم. دا په هغه ملاقات کې چې موږ سره یو ځای شو او په دې مسلې مو آخري تصمیم ونیو، هغه د ماسکو یو کنفرانس و چې موږ له دې ځای ورغلو، او هغه خلک چې د موږ له ګوند له لورې معرفي شوي وو هغه هم درته معرفي کوم. په هغه وخت کې کارمل د موږ لیډر او کارمل صاحب یو بل د موږ صدر اعظم و، هغه سلطان علي کشتمن و، درېیم سړی په دې کې نظر محمد نومېده د فراه و، هغه د موږ د دفاع وزیر و چې اوس وفات شوی، روح دې ښاد وي، خدای دې وبخښي، هغه و. او ډاکټر صاحب نجیب الله و چې په هغه وخت کې د امنیت د ریاست چې اوس هم هغه تشکیل موجود ده د هغه رئیس و، او زه وم چې په هغه وخت کې د اقوامو قبایلو رئیس و. موږ پنځه تنه په دې مذاکراتو کې د خپل ګوند او دولت لورې نمایندګي کوله.
موږ تقریبا ډېر ساعته جلسه تیره کړه چې ډېره پیچلې ډېره سومنوونکې او ډېره ځورونکې جلسه وه. په هغه وخت کې اپیل د شورویانو لخوا وچلېدي چې باید ووځي او دا جلسه د شورویانو د هیئت مصر د شورویانو د هیئت مصر ګرباچوف په هغه وخت کې چې زما په عقیده یو عاقل سیاستمدار یو پوه او یو سړی چې احساس د مسؤلیت یې کوه دغه وطن دپاره د هغه پیشنهاد دا و چې موږ به له دې جندا خپل لښکر وباسو لکه اوس چې د امریکې هم دغسې له یې خوا پیشنهاد شوی له دې خوا تقاضا نه ده شوی نو هغه وویلې چې د موږ نه شوروي خلک پوښتنه کوي چې دا لښکر چې تاسو افغانستان ته استولی ده د دې ګټه څه ده د دې ضرورت څه ده نو ویلې چې دا پوښتنه کوي موږ ته وایي چې په غرب کې تبلیغ کېږي دا د ګرباچوف خبرې دي په غرب کې تبلیغ کېږي چې موږ افغانستان غواړو چې شپاړسم هغه جمهوریت کې جوړ کړو شوروي اتحاد مجموع دی پنځلسو جمهوریتو وه ځکه د دا خبره وکړه چې داسې په یورپ کې پروپاګاندا دا تبلیغات کېږي چې موږ افغانستان په خپل شپاړسم جمهوریت باندې اړه وو ځکه هم دا لښکر هلته لېږلی ده او بل ځینې بیا وایي چې دا هم ویلې په غرب کې هغه ده ده ویلې چې دا هم په غرب کې شایع ده چې ځینې مبلغین بیا وایي چې دوی غواړي ګرمو اوبو ته ورسېږي زموږ بیړۍ خو چا نه دي محاصره کړې په وسل هغې په ګرمو اوبو کې هم شته او په سړو اوبو کې هم شته نو په لحاظه د دې دپاره چې د دې ناروا پروپاګندونو مخه ونیول شي یو او دوهم دا چې شوروي خلک وایي چې دا جنګ د څه دپاره ده موږ ته د خپلو زمونو مړي راځي ولې پرېږو نه چې هدف څه شی ده آیا دا د غرب تبلیغ صحیح ده چې تاسې غواړئ افغانستان په شپاړسم شوروي جمهوریت بدل کړي او یا داسې چې ګرمو اوبو ته په دې لاره ولاړ شي نو موږ فکر کوو چې زموږ دپاره ښه دا ده چې خپل قوتونه د تاسې د هېواد نه راوبولو او دغه اتهامات چې په موږ باندې ډېر ثقیل دي دا هم ختم کړو او د روسیې خلکو ته هم وایو چې دا لښکر موږ نه وو لېږلی زموږ په سیستم کې یو دیکتاتوري ده یو سړی راغی او دا لښکر یې هلته سوخ کړ دا لښکر د برژنف په فرمان دلته راغلی و له هغه نه مخکې ځایم او ما د برژنف یو نوټ کم اورېدلی و پخوا له دې نه چې دلته چې دا هغه لښکر راشي چې دا لښکر ووځي هغه ویلې چې موږ د جنوبي سرحداتو کې په خپلو جنوبي سرحداتو کې امنیت نه احساسوو دا سرحدونه به اخلال شوي وو موږ د دې دپاره چې د دې اخلال مخه ونیسو خپل لښکر هم افغانستان ته واستوو او د افغانستان د دولت موافقه واخیسته تر هغه ځایه چې زه په دغه ګوند کې یم او له ډېرې زمانې یم له انقلاب نه مخکې داسې کوم تصویب زموږ په پارټۍ کې نه وو چې موږ شورویانو ته دعوت ورکړو چې لښکر دې راولېږه او په هغه وخت کې هم چې دا لښکر راته نو له هغه سره هغه د کارمل صاحب ورسره و له دې لښکره سره یو ځای له دې لښکر سره راغی زه په هغه وخت کې د یو زعیم د موږ د پارټۍ د یو زعیم له لوري چې امین صاحب نومېده بندي وم او په هغه کې وم په دې پولي چرخي کې لحاظه په هغه ورځې چې دا د شوروي تیارې لومړی پخوا له دې چې له عسکرو سره دا لومړی موج د تیارو چې راته نو د ورځې شپېته اویا تیارې راتلې دا زموږ له زندانه به دلته راکوزېدې په میدان به کېناستې دا زموږ بندیانو ټولو زمزمې کولې چې والله ملګرتیا خو دې داسې خوند کوي چې سم درسره ودرېږي دا دغه چپانو سره یې ملګرتیا وکړه دا راغلو دا هم یو ځینې خلکو کنځاوې کولې ځینې خلک ځینې وطن چېرته ولاړ هر وخت کیسې وې خو په پای کې چې ما یې د پای ټکی درته وویلې
موږ په مجلس کې راستو په دې باندې افغاني لورې او شوروي لورې دواړو دې نتیجې ته ورسېده او زموږ خوا موږ ومنله ورسره چې کله دا لښکر وځي. زه به اوس څه وایم؟ هغه وایي چې سپایي ځان ستایي. که زه وایم چې زه یو جدي سړی یم په دې مورد کې چې د دې لښکرو په راتګ هم ناراض وم او بېرته وتو یې هم تایید فاره نه دي چې وای په څو ګړو ته تبلیغات نه پېژني فور نه پېژني دا یې زفت کړی دي تبلیغات په راتلای شي خو واقعیت نه لري. نو په دې لحاظ هم د افغانستان خلکو تصمیم ونیو چې دا سور کافر سره وجنګېږي. یعنی نو د جهاد په ماشین کې نوی تیل ولوېده او د افغانستان خلکو هغه جګړه چې زموږ سره یې شاید نه وای کړې هغه یې پیل کړه. یعنی جګړه ټول بین المللي اصلا ما زيان خلي زكا شلو هي وا شل غرق فرنا كسر في تشالنج كيولا تروس عملا لهذا بين المللي تبليغات ديموكراسي بان دي اعتراف حتى في اول كي زتا ستون تشامري كام اساسا كي مو كان انت قيامك امريكا ما اساسا روستا دي غير سفيرد التوازن سيد بروجراماتيك تاور او هغه سفیر داپس نومېده. پخوا د سی آی ای د استخباراتي سازمان رئیس هم پاتې شوی و. نو پس له هغه نه د امریکې نیت په موږ خراب شو که د هغوی ډېر زر د موږ دولت په رسمیت وپېژنده او د موږ سره یې تبلیغاتي مبارزه شروع کړه او بیا هغه وخت چې نو انسان راتلو خو وخت ډېر تېر و. نو هغه وخت امریکې او غرب ډېر وسي په زرګونو اخبارونو رادیوګانو تاسې د غرب د تبلیغاتو اټکل نه شئ کولی. کله چې هغوی خوله خلاصه کړي او متفق شي د جهان ذهن هم ګرځوي، فکر هم ګرځوي، موزیګیریو کې هم تغییر راځي. نو هغه لوی قوت چې موږ یو غریب هېواد یو کلام کریم کړی و په اصطلاح لوکسم کلام هم کړی و او ورته پاتې شو د بیاچې. نو بیا روسانو په موږ مجلس کې پوښتنه وکړه، ګرباچوف پوښتنه کوله او د ده ټول هغه د شوروي د جامع ټول د حکومت ټول مشران و، وزیر د دفاع یې و، صدراعظم یې و، مالیې وزیر یې و، دا ټول مسؤولین په دې جلسه کې حاضر و. نو د موږ له خوا البته کارمل صاحب نمایندګي کوله د هر حس ترمنځ، د هر ګروپ ترمنځ، د هر ملت ترمنځ یو لړ اختلافات وي. د موږ حزب هم د ملایکو حزب نه و، سره له دې چې دا فساد چې اوس د په مالي لحاظ هلته نه و، ډېرې ښېګڼې هم درلودې، لیکن سیاسي وزیګرۍ کې اختلافات وو. د موږ مشر چې د موږ مشرتوب یې کوه، د موږ د هیات هغه روسیې طرف ته وویلې چې تر هغه پورې چې په موږ پورې تعلق لري د یو سپایي د ایستلو هم زه طرفدار نه یم، باید د دې جیو نه وځي کنه د موږ انقلاب او د موږ خلق په وینو کې دی. ولی موږ څلور نور چې پاتو د موږ رایه بله وه، موږ وویلې چې موږ خپل رهبر په دې کې نه تاییدوو، تاسې ووځئ. او هغو بیا وویلې موږ ته متقابلا چې موږ به ووځو، خو د موږ تشه که دفتا پیدا شي تاسې به خپل انقلاب او خپل دولت ونه شئ ساتلی، موږ به په تدریج ووځو. تاسې او ادموګه مرشي د لاسا کو ته ډېر مو ورخطا کېږه، زموږ به وخت وټاکئ څومره وخت در پنځه میاشتې کې تاسې دغه خپلې مستقلې خپلې خپلواکې دفاع ته اماده کېدای شئ. زموږ مرشي چې د لګېدا او د رایې حق یې درلود چې زموږ نمایندګي وکړي هغه پې چوپ شه. نو دغه یو کال صحیح ده، بیا مو هغه پې چوپ شه. هغه ورته چې یو نیم کال صحیح ده، دی بیا هم چوپ و. نو ورته ویلې چې دوه کاله صحیح دي، ته ماکسیموم دوه کاله صحیح دي، دا نو آخره ده، تر دې نه موږ زیات نه پاتې کېږي. خو په موږ دوه کالو باندې اما نه وسو. په دې لحاظ دي چې زه له سره له دې چې ټولو هغو کسانو ته چې د موږ په وړه د موږ په
رقم فکر نه کوي، جل جلا فکر لري، په حفظ د احترام. دا وایم چې دا مبالغه ده چې دوی وایي چې هغه سرې لښکرې چموتې کړي دي. هغه د افغانستان خلکو ښې نه ایسېدي، لیکن په دې ځای کې چې داسې هغه دې چا ورکړي، ما ته دې ورکړي چې لارۍ ترې پاتې یو خولې ایسته پرته وي، ټوپک یې پرېخوا کې داسې شی نه و. په ډېر لوړو تشریفاتو هغوی ووته، حتی د هغه وخت جمهور رئیس چې ډاکتر نجیب و د دې وتو ډېر طرفدار و، هغه هم په ډېر ځوانمردانه د دوی استقبال ته ودرېدي چې دوی وتل، دوی ولاړ. په هر حال د ما په عقیده هر لوی قوت چې په یو هېواد ته راننوځي هغه د دې هېواد په ګټه نه ده. تر اوسه دغسې لوی جهاني قوتونه نه دي لیدل شوي چې د بل هېواد د تعمیر دپاره راشي. یوازې د امریکې په باره کې وایي چې د آلمان دپاره یې د مارشال پلان طرحه کړه او د آلمان یې پرې نه ښود چې مغسې وران پاته شي. لیکن زه چې له جرمنانو سره کله غږېږم هغوی وایي دا چچیات دي، دا ملت یو تړلی ملت ده، دا یو پیاوړی ملت ده، موږ په خپل بازو په خپلو هغو باندې د دوی پیسې راغلې، سرمایه ګذاري وشوه. لیکن د آلمان دغه شکوفایي حالت ده، غوړېدلی حالت ده، د موږ د خلکو د زحمت نتایج دي. په هر حال هر څه چې د لویو قوتونو راتګ هېوادونه خرابوي. په قرآن عظیم شان کې یو آیت راغلی دی چې یو دغه میګاتون جکس په یو بوټي باندې چیغې کړې چې نن اوځئ په ځاله کې چې د سلیمان پیغمبر لښکر تېرېږي، تاسې به پایمانه کړي. چې د پیغمبر لښکر پایمالي راولي، نو تاسې فکر وکړئ د ساده انسانانو لښکر به څه کوي. لښکر دلته ډېر نیازمندۍ لري، ډېرې خبرې دي چې د دې مجلس د حوصلې ملې جیګې دي تاسې ته نه کوم. په هر حال اوس هغه وضعت په دلته امریکا تمور پیښه ده. امریکایانو مصارف ډېر زیات دي، امریکایانو رئیس جمهور هم داسې خوشبختانه یو ټیپیک سړی ده چې کله تصمیم نیسي سبا ته دې پښېمانه وي. خو هغه سړی په دې پسې ده، په دې کې جدي ده چې دا لښکر دي ووځي. زه سره له دې چې تاسو ته مې خپل ماهیت مې نه تاسې پټ نه کړم، لیکن تاسو ته وایم چې زه له هغو انقلابیونو نه نه یم او له هغو ایدولوژي والاو نه نه یم چې که وطن امریکا ته واکېږي نو زه پرې کلک یم چې نه همدغه نسخه دې عملي شي. دا احمقانه ده، دا ضد مصلحت د یو هېواد ده. زه فکر کوم کله چې ایدولوژي د یو هېواد دپاره کار نه ورکوي، خلک یې نه مني، اخلاق گذشته دا نه وي ورسره برابر، لکه یو زړه چپنه یې وباسه یو بله واغونده. په دې لحاظ امریکایان چې اوس نیوتلو هغه لري سره دې چې ټول عمر مې د دوی د سیستم په ضد مبارزه کړې، مګر د امریکې ناڅاپي وطن له دې وطنه د افغانستان په ګټه نه دي. دلته هر شی شورېدلی دي، دلته مګر نوي رقیبان پیدا کړي چې دغسې د موږ په ضد نه وو. لکه پاکستان، پاکستان په موږ کوشش کوم چې له موږ سره وروري وساتي او موږ قانع کړي چې دا مځکه چې موږ تاسې انګېري دي، فرنګي موږ ته راوکړي دي، صاحب صبر وکړي. غلام اسلامي دولت پرون د امریکې دغه پاکستان تقویه کوه، دې پاکستان ته یې لښکر جوړ کړ، د دې پاکستان ساحل یې د سولې ساحل کړ، دا پاکستان یې خپل سکه زوی وباله. لیکن نن چې هغه د افغانستان په دولت کې ځکه سیستم بدل شوی، سیستم دلته دا سیستم دی چې امریکا له غنه تشویش نه لري. په لحاظه نن چې امریکا دلته راغلې ده، هر څه چې پاکستان ته یې چې قرار شه کښېنه، په چای بدماشي مه کوه، هغه دوی چنده کوي ده. او هغه تاسې سیاستونه وګورئ، تاسې سیاستونه وګورئ، کله د مو نظر هغه د طه حسین یو مشهورې خبرې ته لاړ چې هغه یو ډېر لوی عالم و، مادرزاد او لوند و، خو ډېر لوی عالم و او په لندو سترګو باندې د پوهې او عرفان آخري درجو ته ورسېده. هغه یو کتاب لیکلی ده، هغه په کتاب کې وایي چې د کتاب نوم یې ده لعنت الله على السياسه والسياسه، لعنت دې خدای دي په سیاست مدار او په سیاست. سیاست خیرنې خواوې دی، خطرناک ده. لکه دا وسې چې ګورې چې ورور امریکې ته راغلې
چا را بللی وی؟ تر اوسه ادرس را که څوک جرات نه کوي چې وایي چې ما را بللی وی. البته په جامعه کې له تاریخ دا نه پوچېږي پیدا به شي چا را بللی وی. راغلی و او ته چا را بللی وی چې په خپل سر وځي، په خپل سر وځي. اوس خو کښېنه، اوس خو دغه پاکستان ته تاسې وګورئ سیاست ته. پاکستان د روسیې د کمونیزم د مفکورې په ضد تاسیس دی، ستراتیژي یې دغه وه. لیکن اوس پاکستان د روسیې سره نظامي معنه ورکوي، تاسې به اورېدلي. دا نو د دولتونو هغه مناسبات دي چې تر دې نه ژور مناسبات نه شي پیدا کېدی چې خپل لښکر له لښکر سره یو کړي، کومه معنه ورسره کړي. نو اوس پاکستان صاحب په اصطلاح د دوی په خپلو اصطلاح باندې روس نواز شوی دی، اوس یې په ګټه ده. او دلته چې امریکا پاکستان موږ ته ترېدلې لکه زخمي مور، او هر ساعت دغه کیسې کوي چې دا لښکر واسه، لښکر دې وواسه، لیکن دې هېواد ته عموم نه وي رابللی. اوس د دې د امنیت مسؤلیت یې تا په غاړه ده. کښېنه تر څو چې مطمئن شي چې په دې وطن کې سوله کښېناسته، سوله جانشینه شوه. د جنګ خطرات، د وژنې جنګ چې د دوو هېوادونو د منافعو او د تضادونو په اساس رامنځته شوی، هغه دوام لري او ته ځې. د تاسې د مخه د حیا یو کیسه به درته وکړم. وایي چې اڅکزي په اڅکزی یو قوم ده، ډېر شجاع قوم ده، د کندهار قومونو کې هغه مېږې پوهلې شپون. نو کټوه یې ور کړې وه کومه مېږه وه، البته شپانې هم کله کله مېله کوي، یو رایې هغه تر ژامو لاندې کوي. شروع یې پخه کړې وه، یو شی د کندهاریان خزنکه ورته وایي، توره خوږۍ ده په د شګو پوټیو ډبو کې ګرځي. دا خزنکه راولوته د شپانه په کټوه کې ولوېده. چې ولوېده ده دغه خزنکه د دې کټوې راجګه کړه، د شپانه یز مې کله ویلې په غوړه کونه خو علاقه ولاړه شي. نو زه تاسو ته وایم چې اوس موږ هم باید چا ته ووایو. هغه ته موږ په خپل وخت کې وویلې څه څه دلته راتلې چا راوستلې چې اوس په موږ باندې ډس کې بس ډېر زیات شي. اوس چې امریکا صاحب ترامپ سره غواړي رښتیا یې راغلې داخلې وباسي، ته چا رابللې وې؟ ولې ځې؟ که ته په یو قرارداد په اساس راغلې، خو هغه خلک د افغانستان دولتي خلک وو، اوس هم په دولت کې یو څوک شته، هغه خو مو توافق نه لري د وتو سره، ته چېرې ځې؟ نو ما ته هغه خبره را په یادېږي چې په غوړه کونه یې باید سړی پرېږدي چې ووځي. او دلته د امریکې د لښکر دوام سرل دی چې هغه افغاني لښکر نه ده، هغه د امریکې د منافعو سره وفادار ده، او د اووم منافعو د ساتلو په اساس دلته راغلی. لیکن اوس د موږ په دغه لحظه کې د موږ د سولې منفعت او امریکایي منفعت په یو چرایي کې سره یوځای شوي دي. دی به دلته وي، دی مبارک، دی به نه ځي تر څو چې دغه اطمینان پیدا شي چې د افغانستان خلک په خپلو کې سره سم شول، یو بل نه وزني، یو بل نه تباه کوي، او بیلانس ده یو ملي یووالی هغه له منځه نه ځي. نو څه به وخت کې دا ضرور ده بیا چې ولاړ شي، ځکه دا یو مستقل هېواد ده، دا خپلواک هېواد ده. او تر اوسه پورې د دې د خپلواکۍ د سلف چا دعوا نه ده کړې، نه روس کړې وه چې دلته راغلی وم کله ته، نه د امریکې دا دعوا کړې چې د وطن د ماته لیکم. لوی قوتونه د جنګ د دوی ده، پکې تباه موږ شو. اصلا د پرستیژ جنګ، د نفوذ جنګ، د اقتصاد جنګ، د نظامي جنګ، دا د دغو لویو قوتونو کار ده چې موږ یې سرګردانه کړي په لې ډېر څلوېښت کاله کې مرو. او داسې محاسبه ده چې د افغانستان ملت یو سرټمبه ملت ده، وروسته پاتې ده، بې سواده ده. دا بې سواده ملت خو د پېړیو پېړیو نه دغسې بې سواده ده. دا ول جنګونه کله کله راځي، او اکثره چې د افغانستان تاریخ مطالعه کړي دا جنګونو خارجي منشه درلوده. او اوس خو یې بېخي ده. افغانستان به په کومه وسله، په کومه تیاره، په کومه فابریکه، په کوم قوي اقتصاد د جهان امنیت اخلاص کړي؟ دا یو مظلوم ملت، دا یو بیچاره ملت چې د دې لپاره چې کش په تېره کړي، کله یوه خولې په سر کړي، کله بله د لانې په سر کړي چې وخته لیوان پرې راخبر شي او په دې کې لاس ور واچوي. د چا په نفع نه وي هغه یې وهي. پرون د روسیې په نفع نه وه چې دا هېواد یا هغه رژیم چې موږ پکې وو هغه څوک ړنګ شي. دلته یې تشریف راوړ.
چې زه تر اوسه خپله مو علاقه پېږم. فقط په موږ هغې کې پوه شوم د مسکو په غونډه کې چې موږ د روسي لښکرو د وتو سره توافق وکړو چې کارمل صاحب وویلی چې زه یو روسی عسکر چې لیدې وځي راځي نه یم، ځکه موږ په دې باندې تعهد کړی دوه جانب دی، زما جانب راځي نه ده. زه تاسې نه مننه کوم، زه تاسې ځوانانو نه ډېره ارزو لرم او زه البته یو فرد یم، کوم حاکم نه یم، په لوړه غاړه غږ نه ده کوم، یو عادي افغان پایز درته وایم چې زموږ ټوله هیله تاسې ته ده. زموږ تجارم په وخت کې پراته دي، زموږ اشتباهات مو هم لیدلي، زموږ ښې اوبه د خوندتون لیدلي دي. تاسې حق د دغسې اشتباهاتو نه لرئ، دغه عذر بیا نه شئ کوئ لکه چې زه یې اوس تاسې ته کوم. تاسې باید یو شئ، تاسې یو ځای شئ. نن مې پوښتنه وکړه د لوی صاحب نه چې دا ځوانان ټول پښتانه دي او که په تاسې کې نور خلک هم شته، که نه یې تاسې وظیفه دا ده چې له نه پښتنو سره چې افغانان دي او په دې وطن کې تاسې سره مساوي حقوق لري، د دې دپاره مبارزه شروع کړئ. دا ډېره شریفه مبارزه ده که په پښتنو کې د وحدت مخالفین یم نارې ورته کوئ، مخکې واړوئ. او که دوستانو که پښتنې لرئ اوس به یې راواخلو چې استاد بیا به زحمت نه شي. خبرې وکړي یو درېیم سړی مالوم شه، بیا به یو ځای سوالونه وکړي هر چا ته چې راځي هغه به یې جواب ورکړي.